مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا خوګم پلار جان را لدینی دار وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا خوګم پلار جان را لدینی دار وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا لاس میرا ونی سپلر جان درس زما لاس میرا ونی سپلر جان درس زما هم داسې مور جانې ته په مینا دوایم هم داسې مور جانې ته په مینا دوایم بلا می بوزرا لبلو باجورا مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا خوګه پلار جان را لدینی دار وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا دیوبند مدرسه وګورا دیوبند مدرسه وګورا دیوبند مدرسه وګورا ورا لقید والا بلرا قرآن والا ورا لقید والا او بلرا قرآن والا یورا لپټ کې پلارا کله په خشان والا یورا لپټ کې پلارا کله په خشان والا نیا منکر تدا زمانه دا وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا خوګه پلار جان را لدینی دار وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا دیوبند مدرسه وګورا دیوبند مدرسه وګورا دیوبند مدرسه وګورا زډ محبت لرم دین دی دریسا زډ محبت لرم دین دی دریسا مورهم پلار جان زدی کلی کرشمی سا مورهم پلار جان زدی کلی کرشمی سا و مستقبل کې می بیا جوړ اندازه مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا خوګه پلار جان را لدینی دار وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا مالد دیوبند مدرسه وګورا